बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यू टॉपिक जमूंग दे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स सुमर ग्रुपने दी और ब्रॉडली या गट लेवल बाने दामुंगा क्लासिफाई कवले संगोशु। वेरियस क्लासेस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स मतलब तिदा दे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। Classification of organic compounds. Broadly, organic compounds are of two types. Organic compound दो किस्म है। फर्स्ट वन ब्रॉड लेवल बानी मंगा पर दो कैटेगरी के डिवाइड कवल इशू। फर्स्ट वन तमंगवायु एसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड ओसीज ऑर्गेनिक कंपाउंड एसाइक्लिक विदाउट साइकिल। दिस ए मीन्स विदाउट द नपिकरियोसिस निश्ता एसाइक्लिक साइकिल निश्ता विदाउट साइकिल without cycle दी it means these are called open chain. दे दबा open chain वही open chain high organic compounds दा open chain वाला दी। द्वेम कैटेगरी आगे था cyclic वही cyclic organic compound चाहे कि cycle मौजूदी मतलब दागे तबा closed chain वही closed chain organic compounds चाहे कि chain of carbon atom the close ring form की ring no ring structure compounds भाई नो broadly यो open chain दी यो closed chain दी बिया पदे open chain की मुंगसरा दो किस्मा की देशी again यो अगदी चिपागे की carbon to carbon single covalent bonds ही कार्बन टू कार्बन सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड्स अगर पर लफ्ज इस्तेमाली की सेचुरेटेड दासी क्लासिफिकेशन को सेचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और द्वेम अनसेचुरेटेड मीन्स विच कंटेन ऑल कार्बन टू कार्बन सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड्स। अनसेचुरेटेड मीन्स which contain at least one carbon to carbon double bond per molecule or one carbon to carbon triple bond per molecule। मतलब दारे चे द ऑर्गेनिक कंपाउंड सुमरा कार्बन ने जोड़ी और टोल द सिंगल बॉन्ड पर जरिया बानी कनेक्टी नो दगता सेचुरेटेड हुई और कल ची द कार्बन एटम पर मंस के यो डबल बॉन्ड क्रिएट शी मोर देन वन क्रिएट शी या ट्रिपल बॉन्ड क्रिएट शी नो आगे थे ब्या वही अनसेचुरेटेड ब्या नमूना बदली कार्बन टू कार्बन सिंगल बॉन्ड वाला था अल्केन्स वही अल्केन्स कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड अल्कीन्स और कार्बन टू कार्बन ट्रिपल बॉन्ड वाला था अल्काइन्स वही अल्काइन्स। नदी टूल जिक्र स्तासो बदे चैप्टर की मौजूद दे मख्के बा डिस्कस को बिया। All these three categories can be straight chain, the straight kedish, straight chain, and they can be branched chain, the यो category मतलब acyclic या open chain saturated unsaturated और या saturated unsaturated न हटकर alkane alkene alkynes द स्ट्रेट लाइन की द कार्बन बॉन्ड जोड़वले शी और द ब्रांच फॉर्म की हम बॉन्ड जोड़वले शी। नेक्स्ट कैटेगरी नंबर 2 साइक्लिक क्लोज चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्लोज चेन की बिया दो किस्म है। क्लोज चेन या बदा चेन द रिंग द सिमिलर कार्बन न जोड़ी द कार्बन न अलावा पर डिफरेंट एटम नहीं और या बाबा की द कार्बन न अलावा यो डिफरेंट एटम ही नो का डिफरेंट एटम पर क्यों आगे था हेट्रोसाइक्लिक वही हेटीरोसाइक्लिक
ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. एग्जांपल बको क्लियर कीगी बा. और कपरस का प्योर कार्बन एटम ने दा रिंग जोड़ ले, साइकिल रिंग दर प्योर कार्बन ने जोड़ ले, नागे दी बिया वही होमो साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. बिया होमो साइक्लिक दो किस्म दी. योता एली साइक्लिक हम वही सिंपल योता एरोमेटिक वही एरोमेटिक और बलता नॉन एरोमेटिक वही नॉन एरोमेटिक दायो. दा जमंग सरा यो स्केच शो यो खाका शवा यो डांचा शवा द क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड अकॉर्डिंग टू योर लेवल अकॉर्डिंग टू योर बुक. द मैट्रिक द कोर्स मुताबिक दुमरा नोर पदी की खबरी डीरी ज़्यादा थी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की उस्तासु द लेवल मुताबिक दा. अगेन देखा कि तो गोरई ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर ब्रॉडली आर ऑफ टू टाइप्स. ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड, closed chain organic compound. Open chain organic compound can be saturated, they can be unsaturated. Saturated are those which contain all carbon to carbon single covalent bonds in their molecules, while unsaturated are those which contain at least kam as kam one carbon to carbon double bond or one carbon to carbon triple bond or more than one double and triple bond per molecule. Biachikam सिंगल बॉन्ड्स पर जरिए बानी कम कार्बन कनेक्ट दी सेचुरेटेड आगे अल्केन्स हुई और अनसेचुरेटेड की भी दो कैटेगरीज दी का डबल बॉन्ड पर दे अल्कीन्स का ट्रिपल बॉन्ड पर दे अल्काइंस. स्ट्रक्चर पदी की दा कार्बन एटम स्ट्रेट लाइन की कनेक्ट की देशी स्ट्रेट और दा पर ब्रांच फॉर्म की हम की देशी ब्रांच चेन दसी पर अल्काइंस की हम पर एटोलो की. सेकंड कैटेगरी साइक्लिक साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड का फरस का टोल द सिमिलर एटम ना दागा चेन जोड़ ले दागा रिंग जोड़ ले नो होमोसाइक्लिक. होमो मीन्स सेम, साइक्लिक मीन्स रिंग स्ट्रक्चर. अब होमोसाइक्लिक की और कदा कार्बन ना लाओ बकी और डिफरेंट एटम दे नाइट्रोजन दे ऑक्सीजन दे और या दिन अलावा बलियो एटम दे आगे तब हेट्रोसाइक्लिक हुई. बिया होमोसाइक्लिक एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक वन बाय वन डिस्कस को मखकीजू. देखो अगर स्केच शो खाका शवा या डांचा शवा अल्केन्स डिस्कशन शवे दे मखकीना. नेक्स्ट बिया दी चैप्टर की बिया हम दे द ओपन चेन खबर को. कंपाउंड्स कंटेनिंग ओपन चेन ऑफ कार्बन एटम्स आर कॉल्ड ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. आगे की ये मिसाल द्वली को एग्जांपल नंबर 1 कार्बन एटम्स दी दस 5 कार्बन मा अरेंज करो एंड टू एंड स्ट्रेट लाइन की. The carbon yo bond there must be 3 hydrogens in order to fulfill its 4 bonds at tetravalent nature. The carbon already 2 bonds these are 2 hydrogens. These are 2 hydrogens. Dasi bar biya dasi niliku ustaso poidora para. Dasi biya da carbon di 5 au dazo arrange koma अदासी तरीका बानी सलोर कार्बन पर यो लाइन की यो सर ब्रांच पॉन की. दे कार्बन सर बद्रे हाइड्रोजन सिर्फ डैशेस अरेंज को दासी दे सर यो हाइड्रोजन दा दे सर 3 हाइड्रोजन्स दासी नदी यो बॉन्डे मजीद व सर 3 हाइड्रोजन्स पकार दी जो सलोर बॉन्ड्स पुरश बिया पर दे तरीका अरेंज को 3 कार्बन पर यो लाइन की और पर सेम कार्बन तो 2 कार्बन दासी अटैच को तरतीब बदलो म तरतीब देता डिफरेंट मूड ऑफ बॉन्डिंग वही जब मुख्तलिफ अंदाज बानी दा कंबाइन की. दे कार्बन यो बॉन्डे 3 हाइड्रोजन्स दे यो बॉन्डे 3 हाइड्रोजन्स दे यो बॉन्डे 3 हाइड्रोजन्स दे यो बॉन्डे 3 हाइड्रोजन्स और दे कार्बन सलोर बॉन्ड ऑलरेडी पूरा दी दा बने चाहिए. बिया आसानी द पारा दिस वन विल बिकम्स CH3. This is CH2. This will become CH2. This is also CH2 and this is CH3. The form tarage. This is CH3. This is CH
हाउ CH1 या सिंपल CH. टॉप था CH3 कनेक्ट है, राइट था CH2 and CH3 at the end. Dash. Next diosho CH3 C, top CH3, bottom CH3, right CH3. The this rastaso daga open chain masala hal shwa che open chain organic compound they have open chain of carbon atoms and they have two possibilities, either they will be straight chain or branch chain. But the first one straight chain, this is straight chain. Second one ki yo branch tha, the branch chain. The branch length in kidish yawazi methyl na padiki be do branches di yo da bara yo da ya disim kawala shi da main wale da nor branches wale das diki be do branches. دا ما example واغس دا alkanes double bond की हम की दिश double bond example लता आलम double bond दासी CH3 उस पर डायरेक्टली कम CH2 CH double bond CH या CH CH2 और CH3 CH2 CH2 and CH3 दा examples. Open chain दे open chain of carbon atom. हो बदे ओपन चेन की बिया देखिए यो ब्रांच था, दिस वन इज ब्रांच नो ब्रांच चेन शो और डबल बॉन्ड पर की दिन अल्कीन यो मिसाल में वागस अल्कीन यो मिसाल में वागस और द स्ट्रेट चेन हम की दिश बिल्कुल स्ट्रेट CH3 CH डबल बॉन्ड CH सिंगल बॉन्ड CH2 CH बिया डबल बॉन्ड CH बिया CH2 CH3 दिस इज अ स्ट्रेट चेन. अल्कीन मिसाल में वागस अल्कीन के डबल बॉन्ड ये हियर इज अ डबल बॉन्ड हियर इज अ डबल बॉन्ड ची यो बॉन्ड ज्यादा कि दो आइटम्स ब कमीगी CH में जिक्र हुई का ची ऑलरेडी दे कार्बन दो बॉन्ड्स दादी ये वे दादे द्रे ये वे द हाइड्रोजन सर दे सलोर दे कार्बन कदा था सो एक्सटेंड कई यो बॉन्ड ये दादे डबल बॉन्ड ये दे बल कार्बन सर शो यो सर हाइड्रोजन दे नो हाइड्रोजन होम बॉन्ड जोड़ई नो दे सलोर बॉन्ड्स पूरा शू 2 3 4 ये एच जकली कम बारह दल्ती जम मकसद दारे ची दे कैन बी स्ट्रेट चेन दे कैन बी ब्रांच और दक्का सितासो पर अल्काइंस के पर ट्रिपल बॉन्ड के स्ट्रेट और ब्रांच अगस्ते शे दा जम सरा दो ओपन चेन अल्केन एग्जांपल ची कम स्ट्रेट चेन और ब्रांच की देशु. नेक्स्ट बिया साइक्लिक तरफ तजू साइक्लिक cyclic organic compound are those which have close chains of carbon atom. Check carbon atom arrange in a ring पे ring की इन पकी नहीं खुलाव जे पकी नहीं नो आगे एग्जांपल तरफ तजू दासी खोगी यो इंपॉर्टेंट फैक्टर ब क्लियर को पदी पानी फोकस वर के जान पोए गई अवल नहीं खबर अदा क्लियर को दा दे बानी तवज्जो वर के बिया बर मसला पदी अक्सर स्टूडेंट्स ने पूई दा एग्जांपल मा वागस्तो दासी 3 कार्बन में अरेंज करो कनेक्टेड बाय सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड्स मखिजम आसानों में दा कार्बन है दा मिडल वन दिसरा दो हाइड्रोजन्स दी और बिया दा लेफ्ट वाला कार्बन दा दिसरा द्रे हाइड्रोजन्स दी बिया दा राइट कार्बन दिसरा द्रे हाइड्रोजन दी सिर्फ मादुम रोकड़ा चे एंगुलर पाम की में लिखा एंगुलर नोरोमा का कंपाउंड है दाऊ गोरे कार्बन नंबर 1 अवलने कार्बन दे दा दिस इज कार्बन नंबर 1 कार्बन नंबर 2 दिस इज कार्बन नंबर 2 कार्बन नंबर 3 दिस इज कार्बन नंबर 3 दे पाम था मेरा उस एंगुलर पाम था उस दा रिंग पाम था बोजम रिंग पाम था दासी दासी हाइड्रोजन्स दे ओपन चेन से जोड़ो मैं क्लोज चेन थी जोड़ो
क्लोज ته جوړوم. اوس دا رنګ زه کلوز کوم دی ځای کې چې دا کلوز کوم الریډي د کاربن بانډز 1 2 3 4 د دې 1 2 3 4 څلور خو پوره دي که نه چې پنځم جوړوم دا خو پاسبل نه ده نو دلته به یو اور بانډ بریک کېږي دا بانډ به بریک شي دا بانډ بریک شو او دې ځای کې دا بانډ بریک شو اور بانډ به یو بریک شي دوه هایډروجن به کمومه ځان پوهوئ اوس ورته پته ولګي کلیر به شي داسې په دې طریقه باندې چې کله دا بانډ بریک شي بټوین دیس کاربن اینڈ دیس هایډروجن سنگل کوولنٹ بانډ بریک شو د څو الکترون نه جوړ دی دوونه یو الکترون دې کاربن ته پاتې شو او یو دې هایډروجن ته پاتې شو یو الکترون د دې بانډ بریکینګ نه کاربن ته پاتې شو یو هایډروجن ته پاتې شو دا نو دا کاربن باندې بل کاربن سره خپل الکترون ایکولی شیر کی او دا رنګ به کلوز شي او دا دوه هایډروجنز به خپل الکترون ایکولی شیر کی او هایډروجن مالیکول به جوړ کی او ریموو شي اوس مزید زما مخکې بره دې CH2 this is CH2 right ته دې CH2 left ته دې CH2 او دا هغه نیو بانډ جوړ شوی دی مزید اسانومه داسې this is called geometrical shape geometrical shape geometry کې چې تاسو کوم شیپ وای ټرائنګل ریکټنګل یا سکویر او یا پینټاګون یا هیکزاګون لږ په دې ځان پوهه کوي د الکین د فاره جنرال فارمولا صدا الکین د فاره alkane has a general formula of CnH2n plus 2. That clear that this formula is used to find out total number of hydrogens. If the number of carbon atom are given, उस पर इसका मसरा कार्बन सूदी 3 दी 3 पर दे कंपाउंड की बेसिकली 100 कार्बन दी 3 दी 3 कार्बन दी n पर 3 फुट को the n पर 3 multiplied by 2 6 plus 2 8 हाइड्रोजन 100 पकार दी 8 दलती वो सुगो रही दलती रा कार्बन सूदी शुमार कई 3 दी 1 2 3 हाइड्रोजन सूदी दहारी उसरे दो दी हाइड्रोजन 6 दी पकार सूदी दो हाइड्रोजन चरते लाड़ दो हाइड्रोजन चरते लाड़ मोहवायु चिकल कार्बन एटम द सिंगल बॉन्ड पर जरिए कनेक्टी दाम सिंगल बॉन्ड पर जरिए कनेक्टी हाँ H2 मालिक्यूल रिलीज शो खो मतलब वो ले रही शका ना मंगदा सिवाय चिकल 3 कार्बनी कनेक्टेड बाय सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड देयर विल बी 8 हाइड्रोजन्स अल्ति शपग्रालो आखो क्लियर दे द्व लरी शो आ द्व ची लरी शो नो यो द रिंग क्लोजर द पारा मंग यो एक्स्ट्रा बॉन्ड जोड़ को एक्स्ट्रा बॉन्ड हम जोड़ को तसु गो रही कना पर दे कंपाउंड के द नंबर ऑफ कार्बन बॉन्ड सुमरे दे दिस इज 1 and this is 2 sumra bonds di 2 che ring pam tarage su shu 1 2 3 yo extra bond jod sakana to che kalam yo extra bond jodi ki dwa atom bakami matlab zamadil didare che dalti stasare di C3H6 no formula shwa CnH2n plus 2 baki nishta plus 2 the open chain da para de open da para da close tarage no cycloalkane has the general formula of CnH2n cycloalkane द पारा बदा फार्मूले बदी जान पोए गई द ओपन चेन अल्केन द पारा दाई वाला CnH2n plus 2 खुद साइक्लो द पारा बा CnH2n plus 2 बगी निश्ता नदी मतलब दारे कि पर साइक्लोअल्केन के बाद दो हाइड्रोजन द ओपन ना कमी जका कि नॉर्मल प्रोपेन तावागस ओपन प्रोपेन पाएगी C3H8 खुद साइकिल की C3H6 दो हाइड्रोजन से शू कम शू एक्स्ट्रा बॉन्ड फॉर्मेशन दवाई ना CnH2n दा बिल्कुल दा अल्कीन फार्मूला दा खुद अगर अल्कीन ची यो डबल बॉन्ड पकी नो पागे की यो एक्स्ट्रा बॉन्ड जुड़ेगी आगे की एक्स्ट्रा बॉन्ड जुड़ेगी दस CnH2n दा अल्कीन फार्मूला दा बिल्कुल ठीक नहीं दस शो दिस इज C3H8 उस ज़्यादा सिको यो बॉन्ड एक्स्ट्रा जोड़ो में दा उस दे कार्बन सर दो बॉन्ड हाइड्रोजन 100 पका दी दो
د دې دوه بانډ شو یو دارې درې یو هایدروجن پکار دی د سره به درې پکاري اوس څه شو 3 هایدروجن دا دي 4 او 2 6 C2H6 راغی دلته مې یو ایکسټرا بانډ جوړیږي کنه لکه الکین کې هم یو بانډ اډیشنل جوړیږي نو چې یو بانډ زیاتیږي دوه ایټمز به کمیږي دې باندې هم خبره کوو CnH2n جنرال فارموله د الکین دا خو د هغه الکین چې یو ډبل بانډ دی په پورا مالیکیول کې خو الټیم ایکسټرا بانډ فارمیشن کیږي مطلب زمادار چې که دا کوېشن باندې څوک کوي چیرې تاسو دا فارموله وای هایدروجن 8 دی دلته چی وری دی جواب بمدای چې یو ایکسټرا بانډ جوړ شو د انکلوجر لپاره یو بانډ زیاتیږي دوه ایټمز به کمیږي او د سایکلو الکین هم دغه فارموله نه CnH2n it contain 2 hydrogen atoms less than the corresponding open chain alkane دو بداغینا کمی دا ډیټیل شو اوس بیا سیکنډ ایگزامپل علم سیکنډ ایگزامپل دا دی چې که فرض کا 4 کاربنی in a ring دا and connected by single covalent bonds دا کلوز چین خبره کوم په رینګ کې هر یو کاربن د دوه سره کنیکټي چې کله او سنگل کوولنٹ بانډ دی دا دوه سره کنیکټ دا هر یو کاربن 2 بانډ شو او دوه نور پکار دي هایدروجن د هر یو سره سو اٹیچ کم 2 داسې وشي دا 2 هایدروجن بیا دا غي لک کنډنسډ فارمولا CH2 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 and CH2 خیال به دا ساتئ چې کله مونږه کنډنس فارموله لیکو نو په دې ځای کې ماته داسې انډیکیټ کیږي چې دا بانډ بټوین کاربن ان هایدروجن جوړ دی او نو کاربن بانډ دی په سکیلیټن کې دا خو ما کنډنس فارموله شارټ کټ ولیکله همیشه لپاره په سکیلیټن کې به کاربن بانډ دی د دې مطلب دا نه دی دا ته دې خو ولیکه کنه دا سیکا دی بل طرف ته ولیکه خو دا کاربن بانډ زی بیا بار څوک دا لیکل نه کوي د دې یو جیومټریکل شیپ دا موږ ریپرزینټ کوو په سکویر باندې داسې او د دې مطلب په دې کې د کارنر نه مطلب په دې ځای کې معنی یې شو د کارنر نه مطلب یا د دې کارنرز نه مطلب سره CH2 ګروپ دی دا CH2 ګروپ دی کنه دام CH2 دی دام CH2 دی دام CH2 دی نو د کارنر مینز CH2 ګروپ دلته هم د کاربن مطلب سره CH2 دی که نیم متور کوي چونکه سایکل فارم کی دي نو یو پریفکس سایکلو به سره اډ کوي this is سایکلو سو کاربن دي 3 دي درې ګوټونه دي کنه 3 کاربن دي دې ځنه کنفرم کولای شي نو پروپ او سنگل بانډ باندې کنیکټ دي A and E دا غیر لپاره سپیسیفیک سفکس دی this is سایکلو سلور کاربن دی 4 د پاره کم لفظ دی بیوٹ کنیکټډ بای سنگل بانډ A and E سایکلو بیوټین نو په دې سایکل کې به سره سایکلو پریفکس بل اډ کوي بیوټ خدا د 4 کاربن خي خو په سایکل فارم کې دي نو سایکلو به سره اډ کوي نور دغه یو ایگزامپل بل بیا ډایرکټ کو داسې دا بل ایگزامپل 5 carbon in a ring each carbon is connected further to 2 carbon atoms 2 bonds already there must be 2 hydrogen with each carbon that's ये उस दासी शो गई दा ये लिक कंडेंस फॉर्म तरह वाले CH2 दास CH2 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 and so on the geometrical shape pentagon cycle फॉर्म के दे साइक्लो 15 कार्बन दी पेंट सिंगल बॉन्ड्स दी ANE साइक्लो पेंट है और साइक्लो हेक्सेन पे एक्स्ट्रा वाली डिटेल जरूरत उस नोर निश्ता ना साइकिल फॉर्म के दे साइक्लो 6 कार्बन हेक्स सिंगल बॉन्ड्स ANE का 7 कार्बन दी साइक्लोहेप्टेन हम लिखले शई दासी Now go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This is cycloheptane. The tool example ta su go rahi
All these are the examples of cyclo-organic compounds या close chain organic compound. Cyclic दी और या close chain दी. और that's simple हम ना. मतलब द दिन द हाइड्रोजन लरी कोई लिंक चेन पर से नोर अटैच कोई. खुदा का बेसिक बैकग्राउंड शो. चे बदे की द कार्बन एटम close chain ही close chain. रिंग पाम की. द cyclo शो. بیا په دې سایکلو کې دوباره ته زه دا سمپل سټرکچر ډرا کوم چې بیا کمپیریزن موږ ته اساني داسې cyclopropane, this is cyclopropane, this is cyclobutane, this one is cyclopentane, and this one is cyclohexane. ټول دا رنګ چې دی نو در سره جوړ دی سیمیلر کاربن نه جوړ دی کنه د کاربن نه علاوه به ډیفرنٹ ایټم خو نشته کنه نو دیز ور دی ایگزامپلز اف homocyclic organic compound دا homocyclic خو دسم کې دی شي چې په دې رنګ کې د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم راشي hetero means different ایټم راشي هغه ته بیا heterocyclic وایي एग्जाम्पल ته ګورئ एग्जाम्पल موږ سره داري چې تاسو ته کلیر شي لګ سلفر دا د دې کاربن 2 and 3 bonds there will be one hydrogen here will be one hydrogen د دې 2 and 3 bond یو hydrogen چې 4 bond پوره شي د دې 2 bond داري یو داري 3 یو hydrogen اسانۍ د پاره CH کوي دا this is CH دا بلم CH بیا double bond دام CH کوي دا this is CH this one will become CH او سلفر نور اسانۍ د پاره او دغه ډبل بانډز دغه کنسپټ پویدل بیا ورو کنډنس کېدل اخیره کې داسې دې کمپاوند ته ګورئ د دې اټمونو دا چین کلوز دی کنه ارینجمنت کلوز دی کلوز چین خو په دې رنګ کې د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم شامل دی کنه this is the example of heterocyclic تایوپین د دې کمپاوند نوم دی تایوپین خو زمونږ کار د heterocyclic سره دی هم په دغه طریقه سیم ټو سیم تاسو ارینجمنت وکئ داسې هایډروجن دې سره ډایرکټ اټیچ کړئ داسې او بیا ورسره اکسیجن اټیچ کړئ او یا سمپل فارم کې ولیکئ داسې اکسیجن فیورین the compound name is furan furan دی اوس دی پیورین ته وګورئ په دې پیورین کې به دې رنګ کې کاربن ایټم کاربن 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 خو د کاربن نه علاوه پکې یو ډیفرنٹ ایټم هم شامل دی this is the example of heterocyclic بل ایگزامپل ته ګورئ دلته دې رنګ کې ټول کاربن دا سایکلوهیکزین خبره کوم دا ټول کاربن خو په دې رنګ کې د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم هم شامل شي د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم دی پیراډین د دې کمپاوند نوم دی او هیټروسایکلیک دی پیراډین او هیټروسایکلیک هیټیروسایکلیک پایرول ایگزامپل اغستی شي پایرول N او H دا this is another example of heterocyclic کې تاسو ګورئ په دې رنګ کې د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم شامل دی نو مطلب هغه سایکلیک کمپاوندز هغه رنګ والا کمپاوندز چې په هغې په رنګ کې د کاربن نه علاوه یو ډیفرنٹ ایټم جسٹ لایک اکسیجن سلفر نایټروجن موجودي هغې ته به هیټروسایکلیک وایي دا هیټروسایکلیک شو بیا ایرومیټک یو کیټګري ورکړې ده ایرومیټک هغې باندې لږ خبره کوو په هوموسایکلیک کې بیا دوه قسمه دي یو ایرومیټک یو نان ایرومیټک ایرومیټک هغه ارګینیک کمپاوندز دي سمپل خبره کوو ستاسو د لیول خبره کوو چې په هغې کې یو بنزین رنګ شامل دي یا پکې 6 ممبر رنګ دي داسې رنګ چې د شپږ ممبر نه جوړي د شپږو کاربن نه جوړي
او دنه پکې الټرنیټ سنگل ډبل بانډ دي. نو په کوم ارګینیک کمپاوند کې چې دغه بنزین رنګ شامل دی هغه ته وسوي ایرومیټک. اول د بنزین دا سټرکچر لګ شان کلیر کو. 6 کاربن ارینج کړي داسې هیگزاګونلی چې لګ ته آسان شي. په دې کې انټرنلی سنگل ډبل بانډ با ارینج کو. دا اول داسې هر یو کاربن کنیکټ دی فردر 2 کاربن ته یو هایدروجن ته. اوس دې کې یو بانډ ډبل شو کوي یو سنگل ډبل سنگل. ضروری نه چې دا سنگل والی دا ډبل دا سنگل دا ډبل دا سنگل هغه ډبل خو یو ډبل یو سنگل. This alternate single double bond phenomena is called conjugation. دیتا conjugation. یو باند ډبل بل سنگل پړو باندې خېجي یو پړو باندې خپک دی بل باندې نګ دی یو بل باندې دی بل باندې نګ دی. دیتا الټرنیشن وای دیتا conjugation وای. دغه conjugation اسانه کوي. CH طرف ته لاړ شي داسي ټول CH کوي. داسي بیا اگین دی کی انټرنلی بانډ شو کوما کلر چینج کوما دیتا داسي مطلب هغه بانډډ هغه لاین می ته ختم کو ډبل بانډ سنگل ډبل سنگل ډبل کلیر ده. او دی کی بیا شارټ کټ فارم ده خدا انډرسټوډ خبره ده تاسو ته ظاهري د ښکاری چې د کاربن درې باندې 1 2 3 خو دیر از ون هایدروجن دا وسره کنیکټي باند درې نشي کېدی. This is called benzene. Benzene. C6H6 benzene دی. homocyclic دی کنه اول خو cyclic دی close chain پاغي کې homocyclic دی دا رنګ د similar carbon نه جوړ دی خو بیا په دې homocyclic کې دا سره aromatic دی. aromatic دی ته وایي چې دا یو 6 membered ring دی او په دې کې کنجوګیشن دی مطلب الټرنیټ سنگل اینڈ ډبل بانډز دي. نو دا په خپل ایرومیټک دی او دې چې کوم ډیرایویټیوز دي لکه مطلب دې نه دا هایدروجن لري کوي او دا غي په ځای باندې یو چین اٹیچ کوي مخکې پسې ځي کې دې شډیر شي एग्जांपल کې دې شي. نو دا به هم ایرومیټک دی. لکه زه یو مثال خیر لیکم تاسو ته کلیر شي. دا یو هایدروجن مې لري کو دا غي په ځای مې دا اٹیچ کړم دا ایرومیټک دی. باقاعده بنزین رنګ پکې موجود دی. دا سی بل مثال لیکم دا ډیرایویټیوز شو د دې ځای نه یو هایدروجن لري کو او دا غي په ځای مې NH2 اٹیچ کو دا ایرومیټک دی. دا د باندې تاسو نه پوهیږئ خیر میټریک لیول کې به نه پوهیږئ دا سی وکړو کلیر ده. یا د دې په ځای باندې زبل एग्जांपल علم هایدروجن مې لري کو او دا غي په ځای مې ولیکه CH2 او CH3 بنزین رنګ خو پکې دی کنه. these compounds are called aromatic. aromatic پته ولي وایي کله چې ارګینیک کمپاوند کلاسیفای کېدل په دې ځان پوهه کوي. کیکیول یو ساينټیسټ دی کیکیول د ساينټیسټ ارګینیک کمپاوند کلاسیفای کول د تراسي کمپاوند مخې ته رال چې مصدر سمیل یو لیټن ورډ اروما په لیټن کې اروما یو لفظ استعماليږي. اروما مطلب دی ټایپ سمیل ټایپ مخصوص د تراسي کمپاوند مخې ته رال چې دا غي یو مخصوص سمیلو سمیل ته خو هغوی اروما ویله ویل دا ایرومیټک شو. دغه اروما په بیس هغې د څه نوم ورکړو ایرومیټک. نو دا اروما لفظ هغې انټروډیوس کړی ایرومیټک کمپاوند لفظ هغې یوز کړی دی. بیا چې کله مخکې لاړو د هغې سټرکچر اسټډي کوو نو هغه کمپاوند کې میجارټي داسې و چې هغه سایکلیک فارم کې کلوز چین و او الټرنیټ سنگل اینڈ ډبل بانډز پکې و کنجوګیشن پکې و. نو دغه کمپاوند ایرومیټک ټرم انټروډیوس شو. بیا پکې مزید خبرې رالي داسې کمپاوند وو چې ایروما پکې وه خو بای پراپرټیز ایرومیټک نه و. ایروما پکې نه وه سمیل پکې نه و مخصوص ټایپ سمیل پکې نه و خو بای پراپرټیز بیا هم ایرومیټک وو. نو دې مطلب دا شو چې د بوی په لحاظ باندې د سمیل په لحاظ باندې ته یو کمپاوند ته ایرومیټک سمپل نشي ویلی. دا خو زړه خبره وه. د ایرومیټک هغه لفظ ما تاسو ته کلیر کاوه. د ایرومیټک کمپاوند دا بنزین شو پرس کا ایرومیټک د دې په پراپرټیز صحیح لکه یو پراپرټي دا کې دی شي ایرومیټک کمپاوندز سمپل خبره کوم چې تاسو د رینج پوری
First one, دا compound بس cyclic وي نو دا بنزین cyclic دی. دویم بدای چې په دې کې به conjugation وي. conjugation مطلب alternate single and double bond. یو bond single یو double. دریم نمبر this will be planar. structure به planar دا شو لکه پرس که دا زه یو دغه کوم داسې په دې کې باقاعده bond شته انګل پکې دی خو په یو پلین کې دی په یو سطحه په دې کارپیټ کې دا یو سطحه شو نو داسې نه چې تاسو وایئ چې دا خو داسې دی planar مطلب all bonds lie in the same plane نو یو بدای planar وایي بل به پکې دا خاصیت وي چې دې کې بس substitution کیږي substitution reactions. substitution څه ته وایي متبادل ته وایي لکه مطلب دا دی د دې سره چې کوم هایډروجنز کنیکټ دي نو هغه هایډروجن ته لرې کېدی شي د هغې په ځای باندې یو مور ریئکټیو اټم یا ګروپ اټیچ کېدی شي دی به ډسپلیس کېږي بل به راځي لکه تاسو دې روم کې ناست یو کس د بار نه راشي او تاسو دې ځای نه لرې کړي په خپله کښېني دا ډسپلیسمنټ شو سبسټیټیوشن شو خو څوک چې راځي هغه ښایي څوک چې ځي هغه ناښایي څوک چې راځي هغه سټرانګ وي څوک چې لرې کېږي هغه ویک وي اکثر په دې گیمونو کې یو پلیر زخمی شي لاړ شي بل راشي نو کمنټریټرز وایي this player is substitute for the other دا دغه بل متبادل دی دغه نه ښه دی هغه بیمار و منډې نه شوالی د هغه ریسټ لاړ د هغه په ځای دی راغی که نه مطلب مې دا دی چې مور ریئکټیو به لیس ریئکټیو ډسپلیس کوي دغه مطلب دی او بل به دای چې په دې کې به ایډیشن په اسانه نه کېږي خو بهرحال دغه بیا ستاسو د رینج نه لږ وځي د میټرک لیول نه نو دومره یاد ساتئ چې سایکلیکي کنجوګیشني پلینري او سبسټیټیوشن ریئکشنز پکې کېږي او دې سره سره hesitate to undergo addition reactions. addition دیتا وایي چې ته کله دیتا atoms add کې add hydrogen او د add کې دا ډبل بانډ په سنگل ته راولي بهرحال دا بیا د نیکسٹ چپټر خبرې دي نو these were all about the general properties of aromatic compounds. classification of organic compound هم دغه دغه end ته ورسېدو. thanks.